تاسو د صبح قدر منلیدونکو ستړي مشئ د دې مهال د مهمو خبرونو ټولګې ته ښه راغلاست. په سر کې د خبرونو سرټکي. د نجونو د زده کړو د محرومیت دریم کال ته غبرګونونه. د بشري حقونو څار بنسټ وایي چې د افغان نجونو زده کړې نړۍ ته ارزښت نه لري. د پولیو واکسین کمپاین ځنډېدل. ګارډین ورځپاڼه وایي چې طالبانو د خپلو مشرانو د اوسېدو ځای د افشا کېدو له ویرې د پولیو واکسین کمپاین وځنډاوه. د ښځو پر وړاندې د طالبانو ځپونکي سیاستونه. د امریکا ځانګړي استازي وایي په هر ځای کې د افغان ښځو له مبارزې ملاتړ کوو. د مخابراتي شبکو چاودنه. حزب الله لبنان وایي چې له اسرائیل به غچ واخلي. او ټرمپ وایي چې یوازې دی کولی شي د دریمې نړیوالې جګړې د پیښېدو مخنیوی وکړي. بشپړ خبرونه. د بشري حقونو څار بنسټ وایي چې د تیرو 3 کلونو په ترڅ کې هیوادونو او نړیوالو سازمانونو په افغانستان کې د نجونو زده کړو ته ارزښت نه دی ورکړی. یاد بنسټ د سه‌شنبې په ورځ په یوه خپره کړې بیانیه کې د طالبانو تر واک لاندې افغانستان کې له شپږم ټولګي پورته د نجونو زده کړو د محرومیت دریم کال په مناسبت لیکلي چې دا ډله له زده کړو د نجونو په محرومولو سره د هیواد د پوهنې سیستم ته اوږدمهاله زیانونه رسوي. د بشري حقونو څار بنسټ په وینا د نجونو پر زده کړو د طالبانو بندیز له کبله به د هیواد په ښوونیز سیستم کې جنسیتي نابرابرۍ ریښې وکړي. د بشري حقونو د دغه بنسټ په اند دا بندیز د افغانانو د ژوند په بېلابېلو اړخونو منفي اغیز لري. نوموړي بنسټ ویلي چې کله زده کړو د نجونو راګرځېدو بهیر همداسې دوام ولري، افغانستان به په راتلونکو څو کلونو کې د ډاکټرانو، نرسانو، ښځینه ښوونکو او لوستو ښځو له جدي کمښت سره مخ شي. د بشري حقونو د څار بنسټ یو ځل بیا له طالبانو غوښتي چې دا بندیز ته پای ته ورسوي. طالبانو شاوخوا 3 کاله مخکې لږ تر لږه 1.4 میلیونه نجونې د زده کړو له حقه بې برخه کړي دي. ورته مهال د ملګرو ملتونو د ماشومانو وجهي صندوق یا یونیسف له زده کړو د نجونو د محرومیت دریم کال په مناسبت ویلي چې دا بنسټ له دوی خپل ملاتړ ته دوام ورکوي. یونیسف ایکس پاڼه کې د یوې اعلامیې په خپرېدو سره لیکلي چې طالبانو له 3 کلونو راهیسې 1.5 میلیونه نجونې د زده کړو له حقه بې برخه کړي دي. د دغه بنسټ په وینا د روان کال په ترڅ کې به 18,000 نورې ښځینه زده کوونکي د شپږم ټولګي تر پای ته رسېدو وروسته له زده کړو بې برخې شي. ګارډین ورځپاڼې د روغتیا نړیوال سازمان د چارواکو په حواله راپور ورکړی چې طالبانو په افغانستان کې د پولیو ضد واکسین کمپاین د خپلو مشرانو د ځایونو افشا کېدو له ویرې ځنډولی دی. دغه ورځپاڼې د سه‌شنبې ورځ لیکلي چې طالبانو په اند د واکسین کمپاین پر مهال د دوی د مشرانو د اوسېدو ځایونه له بهرنیو ګواښونو سره مخ کېږي. د روغتیا نړیوال سازمان یو چارواکي چې په راپور کې نوم نه دی راغلی ویلي سویلي ولایتونه په ځانګړی ډول کندهار هغه ولایت دی چې طالب مشران پکې ژوند کوي. هغوی ویریږي چې له بهرنیو ګواښونو سره مخ نه شي. دغه په وینا طالبانو امر کړی چې کور په کور کمپاین ترسره نه کړي او په جوماتونو کې ماشومانو ته د پولیو واکسین تطبیق شي. ورته مهال په کندهار کې یو سیمه ییز روغتیایي کارکوونکي ویلي چې د افغانستان په سویل کې کور په کور واکسین کمپاین تر دې مخکې منع شوی و. دې سیمه ییز کارکوونکي چې نوم یې په راپور کې نه دی یاد شوی ویلي چې په کندهار او اند او روزګان ولایت په ځینو برخو کې واکسین یوازې په سیمه ییزو جوماتونو کې ترسره کیږي. تر دې مخکې هم دغه بریټانوي ورځپاڼې په افغانستان کې د پولیو د واکسین کمپاین د ځنډېدو خبر ورکړی و. د دې راپورونو له خپرېدو وروسته پرون د طالبانو عامې روغتیا وزارت اعلان وکړ چې تر اوسه په دې تړاو کوم رسمي مکتوب نه دی خپور شوی. د افغان ښځو لپاره د امریکا ځانګړي استازي رینا امیري وایي چې په کور دننه او بهر د طالبانو ځپونکي سیاست پر وړاندې د افغان ښځو له مبارزې ملاتړ کوي. امیري چهارشنبه په ایکس پاڼه کې لیکلي چې په کور دننه او بهر د افغان ښځو غورځنګونه خپلو حقونو ته د لاسرسي په موخه د راټولېدو په حال کې دي. هغې زیاته کړې د طالبانو لخوا د جنسیتي ځپونکي سیاست د دوام او د 90مې لسیزې افراطي سیاستونو ته د شاتګ له کبله په کور دننه او بهر افغان ښځې د راټولېدو په حال کې دي او بېلابېلو ځایونو کې سره راټولېږي. دوی له خپلو حقونو څخه دفاع زموږ مسؤلیت ګڼي. د امریکا ځانګړي استازي په وینا د افغان ښځو مبارزه به نه یوازې د افغانستان لپاره بلکې په هر ځای کې پایلې ولري. دا په داسې حال کې ده چې څو ورځې وړاندې شاوخوا 120 ښځو د آل وومن سومټ تیرانه تر عنوان لاندې د البانیا په پلازمینه تیرانه کې غونډه جوړه کړې وه.
په لبنان کې د مخابراتي شبکو یا پیجرونو له چاودنې وروسته حزب الله خبرداری ورکړې چې له اسرائیل به غچ اخلي. رویټرز خبري اژانس د چهارشنبې ورځ د لبنان حزب الله په حواله راپور ورکړی چې اسرائیل به د دې چاودنو د پلانولو له کبله خپلې عادلانه سزاوې ترلاسه کړي. د حزب الله یو چارواکي چې نه یې غوښتل نوم یې په ډاګه شي ویلي چې دا پیښه له اسرائیل سره د نږدې یو کال په جګړه کې د دغه ډلې لپاره لویه امنیتي سرغړونه ده. ورته مهال د لبنان اطلاعاتو وزیر زیاد مکاري هم دا پیښه غندلې او د خپل هیواد پر وړاندې یې د اسرائیلو تیری بللی دی. اسرائیل تر اوسه په دې تړاو څه نه دي ویلي. د لبنان روغتیا وزارت خبر ورکړی چې په دې پیښه کې 9 کسان وژل شوي او 2950 نور ټپیان دي. د دې پیښې پر مهال په بیروت کې د ایران سفیر مجتبی امانی هم د لاس په برخه کې ټپي شوی دی. لبناني چارواکو ویلي چې په دې چاودنه کې د اسرائیل لاس دی. تل ابیب تر اوسه په دې تړاو څه نه دي ویلي. د امریکا پخوانی ولسمشر او د دغه هیواد ولسمشریزو ټاکنو ته د جمهوري غوښتونکي ګوند نماند ډونالډ ټرمپ وایي یوازې دی کولی شي چې د درېیمې نړیوالې جګړې د پیښېدو مخنیوی وکړي. الجزیرې سه‌شنبه شپه مهال ناوخته د ټرمپ په حواله راپور ورکړی چې نړۍ اوس د درېیمې جګړې په څنډه کې ده. د دغه راپور پر بنسټ د امریکا پخوانی ولسمشر یو وار بیا په غونډه کې د ده پر ژوند د وروستي برید هڅه منلې ده. دا په داسې حال کې ده چې ټرمپ تر دې مخکې د امریکا ولسمشر جو بایډن پر سیاستونو نیوکې کړې وي او په وینا یې بایډن نړۍ د درېیمې نړیوالې جګړې پر لور روانه کړې ده. څو ورځې مخکې د امریکا د جمهوري غوښتونکي ګوند نومان ډونالډ ټرمپ له خپلې ډیموکراټې سیالې کاملا هیرس سره په یوه انتخاباتي مناظره کې د اوکراین او اسرائیل جګړې ته په اشارې ویلي وو چې که دی ټاکنې وګټي دا جګړې به پای ته ورسوي. قدرمن لیدونکو دا د دې مهال مهم خبرونه له ملتیا مو